अस्सलाम वालेकुम नन ममुंगा डिस्कस को म्यूजिक एंड नॉइस दिन मख लेक्चर की मुंगा कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड ह डिटेल सर डिस्कस करी दी नन ममुंगा दा डिस्कस को ची नॉइस सतावई औ म्यूजिक सतावई ठीक छो डियर स्टूडेंट्स चूंकि दोनों मुंग सर साउंड दी म्यूजिक होम यो साउंड दे और नॉइस होम यो साउंड दे आया पदे दोनों के फर्क सरे हां राजू डेफिनेशन तरफ था नंबर 1 म्यूजिक डिस्कस को नगोरा म्यूजिक से शेरे म्यूजिक यो दा से साउंड दे ची दा मुंग सरा कई that produces pleasant sensation in the air په خبر باندې پوه شئ مطلب دا شو چې موږ سره میوزیک یو داسې ساوند دی چې دا زموږ په وګونو کې یو پلیسنٹ سنسیشن پیدا کوي یو خوشگوار احساس پکې پیدا کوي نو داسې قسمه ساوند ته موږ څه وایو میوزیک ورته وایو خبر باندې پوه شئ نو میوزیک کې چې د میوزیک چې کومه فریکوئنسي د موږ سره او د میوزیک کم امپلیټیوډ دی په دې کې چې کم چینج راځي دا به تاسو ریګولرلی چینج کیږي صحیح ده کنه سډن چینج په دې کې ناراضي موږ ورته لیکو چې د میوزیک موږ سره کومه فریکوئنسي دا فریکوئنسي صحیح ده and amplitude په دې کې بس کیږي change regularly ها په خبر باندې پوه شئ نو مطلب دا شو چې د میوزیک چې کم فریکوئنسي دا او کم امپلیټیوډ دی په دې کې چې کم چینج راځي دا به ریګولرلی راځي مطلب یو خاص ترتیب سره په دې کې چینج راځي سډن چینج به پکې نه راځي ها تاسو ورته بیا مو لیکئ دا به ورته لیکئ چې نو سډن چینج ها د دې چې کم امپلیټیوډ او فریکوئنسي دا په دې کې بس سډن چینج نه وي زه تاسو لکشان ته دی هغه ویو فارم جوړوم دام سره شو هغه مین پوزیشن د دی ویو صحیح ده چې کوم سره میوزیک دی دا دغه چې کوم ویو دی ویو فارم دی د هغه د مین پوزیشن صحیح ده دام سره د میوزیک چې کوم هغه ویو فارم دی څه ته ګوري ښا نو ګوره موږ سره د دې چې کوم ویو فارم دی نو ګوره هغه ای د دې ویو فارم چې کوم امپلیټیوډ دی نو هم سره ګوره یو ریګولرلی طریقې سره زیاتیږي او واپس چې کوم دی رو په مزه کمیږي نو خاص ترتیب سره د کې انکریز او ډیکریز راځي مطلب چینج پکې راځي خو ریګولرلی چینج پکې راځي د دې میوزیک چې کوم تاسو سره فریکوئنسي دا او کوم امپلیټیوډ دی نو یې کې تاسو سره چې کوم چینج راځي دا هم سره راځي ریګولرلی چینج پکې راځي په خبر باندې پوه شئ دغه قسمه ساوند ته موږ سوایو میوزیک ورته وایو لکه فار ایگزامپل که تاسو ته ولیکم ایگزامپل دی एग्जांपल ګوره ها موږ سره د ګیټار چې کوم ساوند دی موږ سره نو دا موږ سره سره میوزیک دی ولې چې د ګیټار ساوند دا موږ سره پلیسنٹ سنسیشن پیدا کوي په ایر کې او د ګیټار چې کوم ویو فارم دی نو د دې امپلیټیوډ او فریکوئنسي هغه ریګولرلی چینج کیږي دا غرانګي کته ګوري پیانو صحیح ده ورپسې چې کوم دی فلوټ صحیح ده کوم د څنګه باجا وایو ایټسټرا نورم داسې ډیر سيزونه دي سنگینګ کته ګوري د دې ټولو چې کوم ساوندونه دي هغه سره میوزیک دی صحیح ده کنه ولی میوزیک ته ځکه چې دا سره یو پلیسنٹ سنسیشن پیدا کوي زموږ په ایر کې په خبره باندې پوه شئ نو دغه قسمه ساوند ته موږ سوایو میوزیک ورته وایو ها راځو دویم نمبر ته نوایس ته چې نوایس څه ته وایي ها نو نمبر 2 نوایس ها نو ګوره نوایس د دې الټه خبره ده ها نوایس موږ سره داسې ساوند دی چې that produces unpleasant sensation in the air ٹھیک شو مطلب نوائس موږ سره داسې ساوند دی چې دا موږ سره انپلیسنٹ سنسیشن پیدا کوي زموږ په وګونو کې ناخوشگوار احساس زموږ په وګونو کې پیدا کوي مطلب یو بیډ افیکټ زموږ په وګونو باندې غورځي نو داسې قسمه ساوند ته موږ سوایو نوائس ورته وایو ٹھیک شو ها د نوائس چې کوم موږ سره فریکوئنسي دا او کوم موږ سره امپلیټیوډ دی د کې بتا سره سډن چینج راځي څه راځي سډن چینج په پکې راځي ها صحیح ده تاسو ورته لګئ چې sudden change
sudden change occurs in the frequency and amplitude ټیک شو ډیر سونس مطلب دا شو چې دا نویز چې کوم امپلیټیوډ د کوم فریکوئنسي دا په دې کې بس راځي اچانک چینج راځي اچانک به کله زیاتیږي کله به एकदम کمیږي پکې به ریګولر چینج نه راځي ټیک شو ډیر سونس زه تاسو سره شان دی هغه ویو فارم جوړوم ګوره ورته دا مثلا چې کوم دی एकदम کم دی एकदम زیات شو بیا صحیح ده بیا زیات بیا एकदम کم بیا زیات دغه رنګ کم بیا زیات صحیح ده دغه رنګ زیات کې چلیږي एकदम چې کوم دی سره کم شو بیا زیات شو نو ګوره کته ګوره دی ویو فارم ته نو په دې کې موږ سره چې کوم چینجز راځي دا ایریګولر دي مطلب سډن چینج پکې راځي د دې چې کوم هغه امپلیټیوډ دی کم دی एकदम زیات شو एकदम کم شو एकदम زیات شو کم شو زیات شو نو سره ګوره په دې کې سډن چینج راځي صحیح ده کنه د دې نویز چې کوم امپلیټیوډ دی او کوم فریکوئنسي ده په دې کې اچانک کمی او زیاتې راځي ریګولر طریقې سره دا زیاتیږي او کمیږي نه نو دی وجنا د موږ سره بیا انپلیسنت سنسیشن پیدا کوي موږ د چې کوم دی هغه خوشگوار احساس نه راځي مطلب خوشحالي ګمونګ نه صحیح ده کنه موږ باندې ډیر بد لګي دا بیا ټیک شو نو اوس د دې چې کوم دی اگزامپل تاسو لزلک شان دي درکم چې دی اگزامپل سری د نویز نو ګوره ورته خام د نویز چې کوم اگزامپل دی لکه فار ایگزامپل ماشین که یو ماشین لګي دی نو دا موږ سره څه جوړي نویز جوړي صحیح ده دغه رنګ کتا سره فار ایگزامپل جنریټر دی صحیح ده نو جنریټر موږ سره څه جوړي نویز جوړي صحیح ده کدا غانګي فار ایگزامپل موږ سره کارز دی گاډي دی صحیح ده نو دا موږ سره څه کوي هغه نویز جوړي صحیح ده دي چې کوم ساوندونه دي نو هغه موږ انپلیسنت سنسیشن نه کوي دا غي ویو فارم چې کوم دی هغه د ویو فارم فریکوئنسي او امپلیټیوډ کې وتا سره زر اچانک چینج راځي صحیح ده کنه نو د څه قسمه ساوندونه تمغه سوایو نویز ورته یا ایټسیکټرا ورته لګي مطلب نورم ډیر زیات دي موږ سره ټیک شو ډیر سونز نو دا موږ سره څه شي نویز دی اوس د دې ټولو ساوندونو چې کوم مطلب د ماشین چې کوم ساوند دی دام نویز دی د جنریټر چې کوم ساوند دی دام نویز دی د کار چې کوم ساوند دی دام نویز دی دا ټول چې موږ راځي کو نو دې ته موږ سوایو all these are combined چې کله موږ دا ټول کمباین کو مطلب شریک ورته موږ سوایو نویز پولوشن ورته مطلب دا چې کله اوس موټر هم لګي دی او جنریټر هم لګي دی او ګاډي هم چلیږي او کارخانه هم چلیږي صحیح ده نو خیر شور دی صحیح ده کنه هر طرف نه شور دی هر طرف نه نویز دی نو بیا دې موږ سوایو نویز پولوشن ورته وایو څه ورته وایو نویز پولوشن صحیح ده خبر باندې پوه شئ ها اوس راځو د چې کوم سره نویز دی د دې سره هارمفul افیکټس دي خطرناک اثرات یا چې کوم نقصان ده اثرات څه دي ها نو هغه ډیسکس کوو تاسو ورته لیکئ چې هارمفul افیکټ اف نویز ها هارمفul افیکټ اف نویز صحیح ده ها اوس دا موږ سره کم دي نو تاسو چې کوم دی یو څه پکې ډیسکس کوم موږ سره ډیر زیات دي خو تاسو یو څه هغه ډیسکس کوم ګوره نمبر 1 که تاسو وګورئ نو د نویز د وجې موږ سره څه کېږي سلیپ ډسټربنس څه شی دی سلیپ ډسټربنس ها ګوره دا نویز چې کوم دی دا موږ سره په خوب کې هغه ډسټربنس پیدا کوي ګوره ته ودې کنه یا وده کېږي او هر طرف نه شور وي نو ګوره هغه ستا خوب کې ډسټربنس پیدا کېږي نو ګوره د نویز لومړنی نقصان دا دی چې دا بس کې سلیپ ډسټربنس تا په خوب کې به ډسټربنس پیدا کوي خبره باندې پوه شئ امو سره چې کوم WHO دی ورلد هیلث ارګنایزیشن هغه دا خبره کړې ده چې تقریبا 30 ډیسیبل پورې چې کوم نویز دی دا مطلب دا سه نویز چې دا غي انټنسټي لیول 30 ډیسیبل وي نو دا هغه موږ ریکمند کړي چې دومره پورې هغه کافي دی مطلب کدی نه تاسو سره د نویز انټنسټي زیاته شو نو بیا به موږ سره څه کیږي بیا به موږ سره سلیپ هغه ډسټربنس کیږي صحیح ده کنه کې به ډسټربنس پیدا کیږي نو ګوره کوم سره WHO دی ورلد هیلث ارګنایزیشن نو دی دا ریکمند کړی دا تقریبا 30 ډیسیبل پورې نویز دی ریکمند کړی دی چې را به دومره پورې نویز کوي مطلب نویز چې دا غي چې کومه انټنسټي وا 30 ډیسیبل پورې وي
نو دا موږ سره صحیح ده کافي ده. که دې نه تا سره د یو نویز انټنسټي زیاتیږي، د یو نویز انټنسټي هغه لیول زیاتیږي، نو بیا به تا سره دا څه کوي، په سلیپ کې به ډسټربنس پیدا کوي. مطلب 30 ډیسیبل پورې هغې ریکمنډ کوي چې 30 ډیسیبل پورې خیر دی. خو که 30 ډیسیبل نه د یو نویز انټنسټي لیول زیات شو، نو بیا به تا سره سلیپ ډسټربنس هغه پیدا کیږي. صحیح ده. انټنسټي لیول څه ته ان شاء الله هغه نیکسټ لیکچر کې به ډسکس کوو. دویم نمبر موږ سره هیرینګ لاس. هیرینګ لاس صحیح ده کنه. د اوریدو چې کوم صلاحیت ته هغه ختميږي، مطلب بهراپن وسره پیدا کیږي. څه وسره پیدا کیږي؟ بهراپن. صحیح ده کنه. سونه دا سره شور زیات ور اچانک یو گاډي ډیر تیز پریشر هارن وهي، مستا غوښ چې کوم نه داسې شنګار کی ته بیا داسې کې یاره ته چورګه आवाज سناور مس. صحیح ده کنه. یا د ماشومان چې کوم هغه وخت د ډیر تیز आवाज به کو نه پردې چې کوم دغه شي خراب شي بیا आवाज نه وي. مطلب دا شو چې تاسو سره د نویز د وجنه تاسو سره هیرینګ لاس کیږي، بهراپن چې کوم دغه سکیږي د هغه وجه جوړیږي، یا بهراپن چې کوم دی هغه پیدا کیږي، بهراپن. صحیح ده کنه. نو چې کوم تاسو سوایو کونو وته وایو، نو کونواله ته چې کوم دی هغه سکیږي د هغه وجه جوړیږي، مطلب بعض خلک هغه کانه هم شي. صحیح ده کنه. نو دویم نمبر سکیږي هیرینګ لاس کیږي. ها دریم نمبر مو سره سره 3 نمبر increase rate of error. ګوره د نویز د وجه نه موږ سره د غلطۍ چانس زیاتېږي. صحیح ده کنه. ګوره تاسو ته کار مار کې کنه او تاسو چې کوم نه هر طرف نه شور ویندا نه غلطي ډیره کیږي. صحیح ده کنه. نو increase the rate of error، د غلطۍ چې کوم چانسز دي هغه موږ سره کیږي، هغه انکریز کیږي. خبره باندې پوه شئ. نو د نویز چې کوم دی یو دا نقصان هم دی. څلورم نمبر چې کوم نقصان دی، فورث نمبر weaken the ability of read, write and learn. صحیح ده. موږ سره ویکند چې کوم دی دا موږ سره د ویک کمزوري چې کوم ورته وي. صحیح ده. ای تر فارم دی ویکند. صحیح ده. نو weaken the ability of read, write and learn. تا سره د نویز چې کوم دی دا د ریډینګ او د رائټینګ او د لرنینګ ابیلیټي چې کوم دغه څه کوي، کمزوري کوي. خبره باندې پوه شئ. او چې هر طرف نه تاسو سره نویز وي نو ته ګوره ریډینګ صحیح نشي کولی، یا تاسو سره ډیر زیات شور وي ته پکې رائټینګ صحیح طریقې سره نشي کولی. که تاسو سره هر طرف نه شور وي نو تاسو کې ته پکې لرنینګ صحیح نشي کولی. نو ستاسو د لرنینګ، د رائټینګ او د ریډینګ چې کومه ابیلیټي دغه څه کوي، ویکند کوي، مطلب کمزوري کوي. خبره باندې پوه شئ. نو دا سر چې کوم دې سناسه د دې هغه هارمفul افیکټ دي. دغه رنګ نور موږ سره ډیر دي. نروس سیستم چې کوم دی هغه ډیمیج کوي. صحیح ده کنه. ډیمیج نروس سیستم، damage nervous system موږ سره دا نویز چې کوم دی دا موږ سره نروس سیستم هم ډیمیج کوي، ریپروډکټیو سیستم هم ډیمیج کوي. دغه رنګ چې کوم دی د څه کوي د پلانټس چې کوم گروث ته هغه هم تاسو سره څه کوي، کمی. مطلب چې ډیر زیات شور او دغه وي د وجه نه پلانټ صحیح طریقې سره گروث هم نه کوي. صحیح ده. نو ډیر زیات د دې هغه هارمفul افیکټس دي. تاسو پکې ما یو 15 ولیکل. نو امید دی چې ان شاء الله تاسو ته دا خبرې هغه کلیر شي وي. نو دا زموږ ټاپک او د نویز او د ساوند باره کې اکثر په شارټ کوېسچن هم راځي چې واټ از نویز اینڈ واټ از میوزک، یا ډیفرنس بټوین نویز اینڈ میوزک. نو تاسو ورته ولیکئ چې میوزک دې ته وایي، نویز دې ته وایي، او که دا ته وایي چې د هغه اثرات ولیکه نو هغه ورته هم ته لیکلی شي. ټیک شو ډیر سونس. نو دا زموږ نن لیکچر و. امید دی چې ان شاء الله تاسو به پوه شوي یئ. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ واچ کوئ چې تاسو نیکسټ لیکچر کې څه مسله نه وي. ټیک شو ډیر سونس. ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.